دا یو غزل خو همداسې وویل خو په ویډیو باندې به یو ځل بیا ته وایم ای مسته په یاد کې ټوله شپه به شوګیره کوله مسته په یاد کې ټوله شپه به شوګیره کوله او د ستا یادونو به هم ستا راته کیسه کوله هغه د غرونو د پټو او د میوو وختونه هغه د غرونو د پټو او د میوو وختونه ما به غوزان کول او تا به دنداسه کوله یوازې نه وم دوه دوستان و هره شپه را سره یو د ستا غم او بل د یاد را سره شپه کوله هغه د غرونو او د واورې څومره ښکلی وخت و هغه د غرونو او د واورې څومره ښکلی وخت و تا به د غره د ستړي ژوند ستړي ټاپه کوله زه چې وړوکی وم ډېر وران وم تا به ووهلم زه چې وړوکی وم ډېر وران وم تا به ووهلم ما به د مور له په سلګو ګیله کوله د تقدیر لیک و کني نوره فیصله داسې وه د تقدیر لیک و کني نوره فیصله داسې وه او بس چې جوړه وی د دنیا نه مو توبه کوله د هاړ غرمه د تیرا غرونه او شپېلې د شپونکي د هاړ غرمه د تیرا غرونه او شپېلې د شپونکي او څومره په خوند به غږېده څومره یې مزه کوله د ماشومتوب زمانه کاش چې شپېته کاله وی په خوبونو هېڅ پابندي هم نشته هر سړی لیدی شي د ماشومتوب زمانه کاش چې شپېته کاله وی او مینې د اور غوندې صابره چې لمبه کولی او د اخري شروعات بې په دغه یو دوو مزخیه شعرونو باندې وکړم سرنگی موتا کوزا یای هغه ګیلا پخ سټیل کې هغه شعر وایي دا وهلم کنه نه هرچی پیغام شد خو هغه شاته بیایي چې کنځه کې هغه کې کوز ځنګلي کې یای دا حسن استاد کلیوال من دا استادم د مونږ مشر هم دا دغه یو ځل بیا هم غوښتنه وکړه دغه دپاره یې ډالۍ کوم هم خبر وره او دا استاد جي تا له ډالۍ شی خبر وره زه چې وړوکی وم ډېر وران وم تا به ووهلم زه چې وړوکی وم ډېر وران وم تا به ووهلم ما به د مور له په سلګو ګیله کوله مننه اوس د اخري خاتمه به په د مزخیه څو شعرونو باندې وکړو نو ای بادرنګ سره منه لګي ګاجاره زنده‌باد بادرنګ سره منه لګي ګاجاره زنده‌باد و حلوا ترېنه پخېږي بختوره زنده‌باد و خپل پردي څه کوي چرګان خوره چې لخ شي و خپل پردي څه کوي چرګان خوره چې لخ شي د خولې مو ووتلو چې ډاکټره زنده‌باد و چې کله د رقیب په گنجي سر دانه وانه شو چې کله د رقیب په گنجي سر دانه وانه شو د هر خوا نه نارې شوې ټماټره زنده‌باد مننه